السلام علیکم ناظرین، امید کرتے ہیں آپ سب لوگ بخیر عافیت ہوں گے۔ ہمارے اس چینل ہیڈن ٹریجر آف سوات کے ایک نئے ویڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے اس چینل پر آپ کو سوات سے متعلق معلومات فراہم کی جاتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو خوبصورت مقامات کی سیر کرائی جاتی ہے جن سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ آج ایک اور مزدار ویڈیو پیش کرتے ہیں جس کا عنوان ہے ٹریک کی شرکا نے گودر جھیل کو کیسے کراس کیا، آئے دیکھتے ہیں۔ فلك سر 19415 فيت، مانكال بيك 18541 فيت، باتين بيك اور باتين بيك 18570، مياغول سر اور دينغي سر 18500 فيت، كنفوجن بيك دسان ميدوز جس کی اونچائی تقریباً 13600 فیٹ ہے۔ یہ کالام بازار سے 4x4 گاڑی میں آپ تقریباً 1.5 گھنٹے کے فاصلے پر ہے۔ سڑک نہایت بری حالات میں ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا۔ تاسو کې سوي به سوي به ورستو دعا وکړه اسلام ملګرو ټیک زمون کې کوم هغه روټین ان شاء الله پاګې باندې وکړو په جمع باندې بزو د یو بنو فاصله زیات نه ساتو او مین خبردار چونکه موږ خپل طبیعت مرزي راغلي او کمفرت زون موږ پرې خو دی نو دا زمونږ یو هغه ټیسټ همي کنه نو چې دیو بل سره هیلپ کو او دیو بل پکار را ځو او خپل ډیسپلین باندې ځو بس نور خدا ماشاءالله ټول ملګري ایکسپرت دي او ټیم لیډر چې دی زمونږ هغه به حجي صاحب نعمت الله حجي صاحب نو بس نو نه ورځ د پاره موږ ټیم لیډر حجي صاحب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب يا الله من صرف استاذ قدرة نزارو دبار راوتيو استاذ قدرة تنو انجاي كولو لراوتيو زمون پا آپس کے اتفاق اتحاد ساتے زمون پا منس کی مینہ محبت ساتے ہر قسم تکالیف و آفات نے اساتے دا منزل زمون آسان کے واپسی رات آسان کے او خپل خپل منزل تو منگا پا خیر خیریت سر انشاءاللہ دا دے کمپلیشن پا سورا سوئے صلی اللہ تعالیٰ علیہ
ماشاء الله ټول ایکسپرت دي خو سګن چې په پاتې نشي ښه یو سې زه یې په جيب کې Good morning, Ajisev. Good morning. Sabah al khair. Sabah al khair. Anything, sir? Good morning. Morning, morning. تاسر دې خدای پوښه تاسر دې خدای تا کوم دا نو ویلې دا لار دې چې دا الکه یخ څنګه ویلې څوک چې دا ویډیو ګوري ما جيت چې سوي دروغ وایي دروغ ها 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 دا دا سنيسه دا دي دا برشا منصوره برشا كتي لاندي كتي لاندي ما دا بايجان سره غمنه زه دا زيت دا ريدا وني سوي انسه سي خمس بوتا عبد الله کوش طرح پہ ودرے گا کنا بدن میں ماشاءاللہ منا Easy. Da gaben sik ana juna. Niche gudar lake hai aur upar dost jo hai gudar lake ke upar chadhai jo hai wo cross kar rahe hain jo intihai khatarnak amal hai aur dost jo hai چڑھائی کو کراس کرنے کے لیے انتہائی یہ رسی کے ذریعے آپ نیچے آنے کی کوشش کر رہے ہیں نیچے جو ہے انتہائی گہرا اور بہت بڑا جھیل اور انتہائی خطرناک چٹان ہے تمام دوستوں کے ساتھ اپنے ضروریات کے سامان اور بیگز بھی ہے لیکن اپنی ہمت آزمائی کر رہے ہیں کہ یہ اسے کراس کریں
هارون ما راسي وني وا Alhamdulillah. Kaisa amal tha babu? Khair ban raha hu. It's a teamwork. Alhamdulillah. Dama khale tol credit. Da khale ji par nahi raha. Ah. Der ziyat ho. Da haji. Dama kawale shu. Da cha. Ah wa. Haji sebo. Mansur. Yes. Aw Harun. Ah. Mashallah. Mashallah. Dama dishi ta dir war khata. Uzati kh ایک بجے ٹوم بھی الگ دیکھو بس یار زدار شم هو سنم بل هذا باري لا سرقة ده سنم بيك للكا هو بوزي باكي مان ده بيك ده تلوي ها